د هغه جنازه کله ده when is his funeral when is his funeral دلته موټر درول منع دي parking is not allowed here parking is not allowed here تو څومره غواړې how much do you want how much do you want د هغه پرواز کله ده when is his flight when is his flight زما راز وساته یعنی بل چاته مه وایه keep my secret keep my secret secret ویل کیږي راز ته هغه را روان ده he is coming he is coming هغه داسې نه ده he is not like this he is not like this ما ته د خپل پاسپورت وښایه یا پاسپورت دې وښایه show me your passport show me your passport داسې خبره مه کوه یا داسې مه وایه don't say like this don't say like this زه له تا سره مینه لرم I love you I love you زه له تا څخه کرکه کوم یا نفرت کوم I hate you I hate you ورک شه یا د دې ځای نه لاړ شه clear up clear up بل یو راوړه یا دا مې نه د خوښ بل یو راوړه bring another one bring another one دا زما غلطی نه وه یا دا زما ګناه نه وه it was not my fault it was not my fault fault ویل کیږي غلطی یا ګناه سین هم ورته ویل کیږي سین او ګلټ هم ورته ویل کیږي ته څنګه یې how is it going how is it going ته څنګه یې دغه موږ د how are you په ځای استعمالوو how is it going ته څنګه یې څه شوي در باندې یا څه خبره ده what's the matter what's the matter هغه ماته ولې دوکه راکوي why does he cheat me why does he cheat me cheat ویل کیږي دوکه ورکول غولول یو څه غلطوله دا وروستی اخطار ده یا د اخیری اخطار ده it is the last warning it is the last warning
دا انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې په ډیرې اسانه او ایزي طریقې سره زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ د انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. په دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضریږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.